चखड़ी होगी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मीकी दा खबर वाल रहे थे ला चेते दे अखबर में हुआ था हुई चे सुलेमान और लखकर ये रावण दे और वो रे जान अखबर सुनो तो धन्य के कहीं चखड़ी मां की सुलेमान अलैहिस्सलाम चोर दे पखंदा वे खाते अल्लाह के अखबार को ऐतमा अखबार आज सोमर शुक्र चे दे अदा कम हा कम दे परवरदिगार दाच कम बादशाही दे मादरा कड़दा रब्बुल जलाला दब से बादशाही विचार कम वर कड़दा अल्लाह के अखबार करो अल्लाह के सुलेमान अलैहि सलाम सवाल करो अल्लाह माल दा से बादशाही राका चे इच्छा तभी अब से बादशाही नहीं वर करे कुरान वही मा दा से बादशाही सुलेमान अलैहि सलाम ता वर करा चे न दा आमन मख के दा से बादशाही चा ता मिलो शिव वो न दा आमन मख चा ता मिलो शिव वो न मिलो शिव हदीस पाक यो वाक्या अब हुरैरा रضي الله تعالى عنه फरमाई जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ज़ल सहाबे किराम ता मस्जिद नबवी के खबर उकड़ा ए रमा सहाबा बेगा शैतान रागलो शैतान पीरे दे पर यो पीरे रागलो और कोशिश ये दा को च दमा मुस पमा माने का गोट कुछ दिन का व्यापार आपको शुरू और मजा भी आपको
تر ماخام پورې چې دا هغه مسافت موږ راجب په څنګه چې قرآن پاک وایي یو خط رفتار اکبر کې خوبصور شي او دې ځي او دې یو میاشت کې څومره مزل وکړي دا عمر مذهب او سلیمان علیه السلام و سلام تخت چې دی هغه به د سحر په وخت کې پور او دا عمر مذهب او سلیمان علیه السلام تخت چې تر دې بیا ماخام کې یعنی د ماسپخین نه واخله د یو میاشتې مسافت دی او زبردست تیرې خوره دا به سلیمان علیه السلام د دغې تختو او ماسپخین نه واخله تر ماښام بیا به د یو میاشتې مزل د سلیمان علیه السلام وسلام د دې تختو هوا داسې تابې وه او دې هوا ورته خبرې ورته کولې موبایل نشته ټلیفون نشته بل شي نشتا د سليمان عليه السلام او سلام د پاره موبایل او ټلیفون او وای دښ چې دي اهم د هوا هوا او تخرب وروي یو نن روان دي سليمان عليه السلام او سلام یو زمیدار پټ کې کار کوي دغه د تخت په هوا روان دي زمیدار لا څو پټ د تخت ته ورته هغه ته په پټ کې سليمان عليه السلام دادا عظمی دا نحلی دا خاطر سبحان اللہ سبحان اللہ ما اوتی آل داود سبحان اللہ دادا داود علیہ السلام دی دوی سلیمان علیہ السلام تخدیم پا کمان بات شئی ورد پڑی دادا سنگی بات شئی ورد پتا خمان دی روان دی سلیمان علیہ السلام و سلام د دې زمیدار دا خبر اورېدا هوا ورته خبر ورسول چې وویل دا هوا ته حکم وکړ تا خلاص دی کا تخ کتر علی زمیدار وته ګوري زمیدار ګوري زمیدار ویلې سلیمان علیہ السلام را تخکار را کوشو دا خبر اورېدا واغه باندې کیا راغلا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام تخت د لوبه په کورونو ورته دې خبرش راغلی ودا تاسو خو وی دی دی ورته یی جی مخ مافی غواړ ان نه نه تا وې نه سزا نه در کوم واز تاسو خو وی تل بیا وره وی جی ما غواړی چې سبحان الله ما اوتی آل داود الله ډیر پاک دی دا هر حال نه پاک دا د سلیمان علیه السلام او سلام کا تخت او دربار صحیح دا اصل چې د داود علیه السلام دی دوی له خدای څنګه باندې شي ور چې دا دی جناب سلیمان علیه السلام دې د بیدار ته وی اې د خدای بندا ته د ما بادشاہ ته او پس خې دی تا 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 ما تا بادشاہی دیر لوی شیخ کارا شو وارا دا تا چه کم یو کرتی سبحان اللہ اوی زمان دی پخده قسم دی دا یو سبحان اللہ یو خواکا دا سلیمان غند پسر کنو بادشاہ بل خواکا دا بادشاہ دیو سبحان اللہ مقابل نشکولی چی څه شي دې په زرګونو بادشاہ ہے یو خوا او ستاسو خپل ته دا یو سبحان الله په پدې ته د دې وجه د حدیث پاک کې راځي کلمتان حبیبتان الى الرحمن ثقیلتان فی المیزان سبحان الله وبحمده سبحان الله دا دو کلمی که سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم یا سبحان اللہ تقوی الحمدللہ بولے دا دو کلمی اللہ تقدیر جات محبوب دی او دا قیامت پر چه وزن اعمال کی گی دا وزن اعمال پر وقت کی دا کلمی دا انسان دا ایکو تلک رہ
اس مشکل پر کنی شد سبحان اللہ ہوا رہا سلیمان علیہ السلام کی مزرگون بادشاہ ہے تو سلیمان یو خواد رہا آو یو سبحان اللہ ہوا رہا نظمہ رو معاہد کو بادشاہ رہا سے عرشی پکر دکھے مسجد احساس مشہور دا یعقوب علیہ السلام جو کر حدیث پاک کے راوی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کی جو حضور علیہ السلام نے حضور پر مختص مکہ باندے کم جماعت رو بنے جو وی مسجد حرام بیت اللہ والا جماعت وی جی بیا دویم نمبر کے وی بیا دویم نمبر کے مسجد احساس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برطان فرمائے سنویت کارا جمعہ خبہ کے نجو خوزان اکشو سلیمان علیہ السلام ارادہ پا کہ دا جمعہ تم نوی کن خیستے جو دوما اور دے جمعہ نگیر چا پیرا دا بیت المقدس دے دا خار دے دان خیستا جو دو سلیمان علیہ السلام پلا گیدن اور پیریان را رفتن ذکر چی دا کار دا پیریان نبایان کے دین نشو دا غید پارا چی کم کانی را ملی دی اور کم خیستا کانی را پیدا کری دی نتاریخ دانات نکی چی اگا کانو کتو تا انسان حیران شی چی خدای پاک دا کانی ہے پر کم وہ آلات بانے میں ترہا نوی دا پیریان را رسول جا قرآن بھی دا پیریان را رولی کالام کی او جماعت تے پخوانی جماعت تے جسو اکتلی دی کتلی دی او دا آگے ستلی دی دا آگے تیرون دی آگا تیرون تا چوکو را حیران بشت چا خدای پاک دا دا چاہ رولی دا رولی چاہ رولی سو کوئی دا پیریان را رولی دی سو کوئی دا فرشتو را رولی دی اللہ تعالی دی بیادا سلیمان علیہ السلام دا مسجد اقصال پارا چا کمی تیگی رو بھی دی اور کم کانی رو بھی دی ندا کار سلیمان علیہ السلام کا پیریا دمانے در خبر رہا ہوں گو وقت کافی شو سلیمان علیہ السلام کا پیریا دمانے پیریا لگیا دی دا جمعہ تعمیر کر سلیمان علیہ السلام بے کلا کرا ہوں دارا کولا ختم بے چا کار بھی کرو بھی دکا کہ انسان دے وکا پیرے دے چی مالک بنا لکار دے چی مالک دے لب اندر اخوا دے پاشی بیاکار پری دی پاہ دے پاہ دے وہ ہی لگتا نہ ہو سلیمان علیہ السلام چی کل دا جمعہ بلکل پہت میں دو تعمیر پورا کینو ہوا رہا دے والا دے حد تاکی جی تعمیر ختم سلیمان علیہ السلام سلام سادہ زنے پہ خود دے والا دے دا پیریان نا لگیا ترختا پیریان خیال کئی سلیمان علیہ السلام لگیا دی ولا اندراتا دی دمادم لگیا دی اخبر کار کئی اخوا دی اخوا کئی نا سلیمان علیہ السلام دا جل فرشترا دا من احسان وابشتا دا اگا انسان سہارمان دی ولا دی لکا چه لا سمحتا کار دی ولا کبرون مختلف ندی ولار دی پیریان و ندا سیو گروی سلیمان علیہ السلام را تبوری نادی اخوا دی خوانی کئی لگی آدی کار کئی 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 اللہ چکر مستن دا سلیمان علیہ السلام دا دی امساق دی بیخ بانی ویلو لگو اگا ویلو دا امساق تو خوڑا چی بیخ خوڑا دا کمزور شوا چی کمزور شوا دا امساق بیلو خراب شو امسا راگور دیو سلیمان علیہ السلام راگور دیو پیریان چو دوئی سلیمان علیہ السلام بلا وقتی کی چی مر دی اور کمان تلا پتا بھی سریا نمان پتا دو نظان پا غضب بل اختکو دا کار پول زان افتر پول زبا تب لگیا ہوتا ہو پتا لوا قرآن پاک دب خبرہ کئی موتا اللہ رب العزت فرمائی فلما قضینا علیہم موت ما جہر کل
پبل سے خبر نشو الا دا بدل ارض د سلیمان علیہ السلام پر مرد مان دا پیریان اما د سمکی وینو خبر کرد چاہی یہ انسا بخورلا او انسا را پریوتا سلیمان علیہ السلام و سلام را پریوتو راہی تا پتہ لگی دا کہ سلیمان علیہ السلام و سلام کو وفات شیو تا کل من ساعتا ہو اور بیا پیریان ہو گئی اللہ کارو یا لمون کچھ لیمون تا پتہ بھی الغیب دخیب دخدو دخیب مون تر معلوم بھی دن داخل اپنی کنے پیریان تا دخیب دخبر و علم بھی الگ اخلاق شوی دا راشد جب جو نک کے در لوگ اور پا پیریان پہ در تو خوئی ہاں داروی مون کو پر پیریان بخبر اقرار کئی چھے اے کچھر مونگ دین خبر وی دا غیر دا خبرنا اللہ کہانو یا لبون الغیب کچھر مونگ دا غیب پتوی ما لبسو فی العذاب المحیم نمون بتا دے دو دا رسوا کرون کی تکلیف کی دا وقت تیرا مونگ تا پتا لگا مرد را دی رسول سلیمان علیہ السلام وقت مقرر بس مرگرانو میگو دقدا سشی دیکھو یا نو چکم دید آغان سو پڑھ نو مرگ پتے اکو لگی دا او چھے اللہ پاک نو مرکو نو بڑاو پانسا والی او را ہم سے دو کر رہو گا دا دیو جن زمانو دا دہشت او دا خوف او دا حیبت او دا پریشانی بس اللہ کا توجہ کمی دا دھڑو نکو باسے کہ مرکم دا کورونا دا مطلو خدا آتا چلا حقیقت دے موقع نہ دے دا پتے مجھتا سو کوئی سچل لے سو کوئی سچل لے دنیا پا ہم پا یہ اختا کردا وہ چھے سشی ویلو کہ مرکم مقدر مروبا و کنے مقدر اتم نمرو نچکو نہیں رہی گئے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين.